کتونکو سلامونه کوم، امید ساتم چې تاسو به ټیک ټاک یې، الله خوشحاله و آباد ساته. ګرانو کتونکو زه چې کله اعتماد ټریول ته راشم نو بیا ضرور چې کوم دی تاسو سره لایو راځم، څو خبرې ضروري ګڼم چې هغه وکړم په مختلفو موضوعاتو باندې به خبره ترې کوم. چونکې اعتماد ټریول کې خو تاسو وایئ چې پیکج یا ارزاني، نو ماجي صاحب سره خبره کوله، ناجي صاحب وایي چې ډالر څومره خیږي نو خورې به ارزاني راشي، خو بیا خو د نورو ټولو ټریول ایجنسۍ نه به په اعتماد ټریول کې تاسو سره مناسب ریټ وي، تاسو ته به ډېر ښه پیکج وي. بل دا ده چې کوم هوټل درته وښیي هغه هوټل به وي، چې کومه فاصله درته وښیي هغه فاصله به وي، کوم سهولیات چې درته وي هغه سهولیات به ورته وي. یعنې د په حقایقو مبني به تا دلته کې سټاف خبره کوي، نه چې تاسو ته دروغ ووایي. همدغه وجه اوس مې کته د دې عمرو والا بوجونه ډک وو، هغه بیکونه ني ته راولې یو بیکه، نو هغه بوجونه مې وکتل، نو ما یاره رش نور هم زیات شوی دی. بهرحال ګرانو کتونکو موسم ورځ تر ورځه ګرمیږي او ډېر زیات ګرمي ده، او دا موسم چې ګرم شي نو په دې سر باندې دړ شي، نو چې په سر باندې دړ شي دا بوجونه راغلي دي، بوجونه مې کتل اورې دا وګور اجي دا دې کې دا غول داسې دغه کې ورکوي که نه ګفټ کې که نه ها نه دې کې زمزم اوبه به کې دې کې خو هر څه چې کوم دي بس الله دې کې چې ډېر زره دا جي پړه کې خدای ترس راولي عبادت خان حاجي صاحب، او چې ترس راغی پکې که نه نو به بیا پکې هېڅ هم نشته دی. به دا مې څنګ ته داسې اچولي کله چې احرام وتړی نو لکه بیا غوسني نو به دې کې به چې کوم دی دی ځان سره ریالونه ښه ډالر نه ریالونه، په دغه ریالونه هم چې کوم دی نو په ډالرو کې دی اواز نټ صحیح راځي، نو دغه هم چې کوم دی نو بیا به په دې کې باچې او ورسره چې کوم دی نور ضروري څیزونه نو بس لاس کې دي نیولي، یا لاس کې دي نیولي او یا دې داسې لاس ته اچولي وي. بس وګوره په دې کې چې کوم دی نو هر څه وي وګرځئ. خو زما ډېره او زما ډېره داسې ده چې زه ګرانو کتونکو اعتماد ټریول اوس هم چې راتلو د څنګه راننوتو نو د پېښور ملګري راغلو او هغوی دې ځای نه عمره کوله، دې ځای ته رالل. ټکټونه چې د کوم ملک هم تاسو د اعتماد ټریول نه غواړئ نو باقاعده دلته 400 کې وې خوشخبري څه ده په درته، اوس په نوخار کې هم باقاعده د دوی برانچ وته، هلته هم کسان ناست دي، په ډینز پلازا کې پېښور کې دې وخت کې چې کوم دی عباس خان کوم چې دلته کې مشر دی ایم ډي ورته ویل شي، ایم ډي خو عادت خان حاجي صاحب دی، نو هغوی چې کوم دی دې وخت کې په پېښور کې ناست دي. نو پېښور نه هم تاسو تللی شئ، ښه پېښور نه هم تللی شئ، نوخار نه هم تللی شئ، او تنګي کې چې کومه اعتماد پلازا ده نو په هغه اعتماد پلازا کې باقاعده بره یې دفتر کولو کړی دی. ډېرو ورځو شوي عادت خان حاجي صاحب هم نه یې لیدلی، سعودي ته پکې تللی او روزانه چې کوم دی هغوی د نوې نوې هوټلو بوکینګ کوي، نو کاروبار ډېر وسیع شوی دی. او وسیع چې کوم دی نو ګوره په سعودي کې مزدوران، په پېښور کې مزدوران، په نوخار کې مزدوران، په تنګي کې مزدوران، او دلته کې ماته څو ښکاري 1 2 3 4 5 6 دا شپږ ملګري خو ماته دلته کې ښکاري، د دوی روزګار دلته کې روان دی، او داسې څه ملګري پکې نن په چوټۍ دي، داسې پکې په چوټۍ مي نو دا به مي. ښه ګرانو کتونکو نورې خبرې اترې به کوو. چیر لیفټ خو تاسو ته پته ده چې کوم الایي بټګرام کې یو خلک یو مشران یو خبره کوي چې په بدو کې خیر وي، واقعي چې په بدو کې خیر وي. دا خلکه دا نه د چینلو راغستل او نه دوی دا مسلې چاته ښکاره کېدی، دا په دې غریزو علاقو کې دا ژوند کوونکي دوی چې مړی راوالي ناغم په دې غرونو کې کټ په دې غرونو کې راتېرېږي، دوی چې مریض بوځي اسپتال ته ناغه چې د بر نه لاندې راکوزوي نو د هغې څومره د سختو مرحلو نه هغوی تاویږي. بل دا چیر لیفټ دا ماشومان پاس شوي دي، مبارکي ورته ویو، دوی ریزلټ له تلل او دوی اسکول ته چې کوم دی نو هر سهار هم په دغه طریقه باندې ځي، یا دوی د دغه ځای نه بل هغې طرف ته غم خادی له ځي بازار ته ځي نو دغه چیر لیفټ سهارا اخلي، نو په دې چیر لیفټ باندې ډېر زیات چې کوم دی نو رشي دا هلته رسي دلته کې را رسي. اگر چې د چیر لیفټ په مالک باندې اف آی آر وشو، اف آی آر پې بالکل پکار دی چې ته به دا رسۍ چې کې دا 3 رسۍ وي او 2 رسۍ شلیدلې وي
او یوه رسۍ کې چې کوم دی نو دا چیرلفټ انختلی او بیا لکه واقعي چې هغه خبره حامد میر په ډېره ښه موقع باندې یو خبره کړې ده چې دې وخت کې ټول پاکستان ریسکیو کول دي د پاکستان عوام هغه ریسکیو کول دي د پاکستان عوام دې وخت کې په ډېرو لویو مسلو کې راګیر دي او همدغه شانتې ځوړند دي ګراني انتخاب ته ورسېدله انصاف نه میلاویږي هر څه په شپارستونو باندې دي او چې ادارو ته لاړ شي نو جیب ته به د کاتي دا پاکستان دی او بیا زموږ د پاکستان دغه تصویر چې دغه چیرلفټ نه مخې ته راغی چې دغه زموږ ترقي ده دغه زموږ سوکالي ده دغه زموږ پرمختګ دی د دې ځای حکمرانان روز تر ورځه مالداریږي روز تر ورځه مالداریږي په سوال به الیکشن وکړي او چې دغه کرسۍ ته ورسي د یربو یا د کربو به مالک شي ګیدړ سنګی ده ورسره پیریانو وله ورکړي نه همدغه شانته ټیکې واغستی شي په هغه ټیکو کې د وړو د مالګې برابر پیسې ولګي او باقي دوی چې کوم دی نو ځان ته پرېږدي موږ د بهر ملکونو مثالونه ورکوو کلم دا مثال ورنکړو لکه موږ به خپل ګاونډي خیوات چې موږ ورته دشمن په نظر ګورو انډیا هلته کې چې چېرته منصوبه راځي یا داسې پراجیکټ راځي مثال به زه ورکړم دا سوزوکي دا چې پاکستان ته کله راته چې یاره یو مالک چې زه به دلته کې سوزوکي یو پراجیکټ شروع کوم نو چې چا سره د پراجیکټ خبره کوي نو لومبې به ورته هغه وایي زما به پکې څه وي زما به پکې څومره پیسې وي انډیا کې چې داسې پراجیکټ شروع کیږي نو هلته ورته زما د قام به پکې څه پیدا وي نو یو د قام پیدا دي ته وایي اجتماعي سوچو یو زما پیدا دي ته وایي انفرادي سوچو دلته په دې پاکستان کې هر حکمران انفرادي سوچ شروع کړی دی چې ځان به څومره پوره کوي او ځان به څومره مخکې بوځي بیا دغه پښتونخوا چې وي د سرو زرو نه ډکه ده وي دلته معدنیات دي دلته ګیس دی دلته بجلي ده دلته اوبه دي په بجلی پسې وړاندې شو په ګیس پسې وړاندې شو په ترقۍ پسې وړاندې شو سړکونه نشته دلته کې د اتمانزو بایپاس باندې یو سړک روان دی د کلونو راسې ما پکې کټو مو لګو چانده مې پکې وکړله پکې مې ټکټر وګرځو لږه مې وسیع کړه ټیکهدار ته مې ډېر اسانه کړې ده د کال نه ورو چې یاره ټنډر یې پاس شوی دی ټنډر یې پاس شوی دی نه مخکې چا ټنډر د دې وکړو نه اوس چا ټنډر وکړو او د الهي او د بټګرام خو 10 کاله د پی ټي آی حکومت تیر شو د هغوی هغه د پرویز خټک او د محمود خان تصویر مخې ته راغی خو تیر حکومتونو په دغه علاقو کې څه کړي دي یو د آفتاب شرپون علاوه چې دغه غرونو ته بجلي خېجولې ده ښه دا حقیقت دی ګوره لیډر یو کارکوونکي او محنت کوونکي دا وي د چترال غرونو ته د ګلګت غرونو ته دې ته دا ستنې خېجولې دي نو د نورو څه ترقي دی دغه کړې ده نو دلته کې پرمختګ چې کوم دی هغه په مخ مروت دی اجتماعي سوچ ته دی نه چې یو داسې منصوبې وروړي لکه په دې ملک کې آرمي چې کوم ډیمونه جوړ کړي دي او آرمي چې کومې منصوبې دغه کړي دي د هغې نه علاوه ماته داسې نورې منصوبې څوک وښیي د نواز شریف موټروی ماته ښکاري د پی ټي آی بی آر ټي ماته ښکاري د اے این پي چې کوم دی دا د دې صوبې نوم دا یونیورسټۍ کالجونه سپورټس کمپلیکس دی د پیپل پارټۍ چې کوم دی په خپله خوره خپل اختیار نفسي واډ 18 ترمیم داسې منصوبې اوس په منصوبو باندې خبرو کې چې چا منصوبې ډېرې ښې کړي نو دلته کې دیو حکمرانان د قام سوچ نه کوي خو د قام سوچ یې شروع کو نو دلته کې چې کم وسایل زموږ راځي دا موږ اوس خبره کوي که نه بل یو خبر مې د سترګو نه تېرېده چې د کرک نه غالبا د چې ربو روپو تانبه ده سره زر دي څه دي هغه ترې لاړل چینا ته دغه شانتې د بلوچستان نه چې کوم دی هلته سره زر جوړېږي په موږ باندې د IMF قرضه څومره ده دا زمونږ یو غر چې کوم دی یو غر دا کور کولی شي او یو ساده خبر ورته وکړم دا نن چې څوک حکمراني کوي دا څوک چې حکمراني کوي او په دې ملک باندې باچاهت کوي دې ټولو غورې د پاکستان مخالفت کړو دا ښه په دلیل سره دا خبره هلته کې کومه او ورته ثابتومه نن انډیا ته وګوره موږ د انډیا د یوې صوبې برابر نه یو
ټول پاکستان د انډیا د یوې صوبې برابر نه دی. دا تقسیم ولې پاکستان برخه ولې کمه راله؟ په دې وجه چې هغه ټیم کې کم مشرانو نو قائد اعظم او دا آواز هم بنګالیانو روچت کړو. ښه ده یاد وساتئ د پاکستان ناره دا بنګالیانو والې وه. ها دا د خلکو موږ نه وه والي، دا بنګالیانو والې وه د پاکستان ناره. او بیا هغه دور او دا دور کې څه فرق نشته دی. هغه ټیم کې چې شیخ مجیب الرحمن غالبا دا چې هغه ګټلې وه نو هغه سره څوک د غدارۍ پتوي او هغه شانتې بنګلادیش چې کوم دی نو بیل شو. دوی ولې دا جوازونه کوي چې یاره بنګلادیش ته زمیني لار نه وه. نو زه د دې حکمرانانو نه دا تپوس کوم چې د چا په بهر ملکونو کې پلاټ دی یا د دې 400 اوسېدونکي په کراچۍ کې پلاټ دی نو دی به د کراچۍ ته ځي او که نه به دې د خپل پلاټ پرېږدي چې دې ته خو لا ډېر اوږده ده نه یې پرېږدي. نو بنګلادیش دا د دې ملک کیسه وه. دې بنګلادیش ته به خلکو به تلل خو په جس کې تلل او په ځمکه تلل او دا حالات په ښه ټیک ټاک وو خو په ځمکو باندې تلل. ولې نن انډیا چې کوم دی افغانستان سره تعلق ساتي او افغانستان ته ځي نو په څه باندې ځي؟ په هوا باندې ځي. دې پاکستان سره چې کوم دی دا کومه ځمکه ده دا ټولې د اسمان هم په دې کې دي. نو چې په دې باندې څوک ځي نو چړې خوښه ني نو ولي به یې دې ځای نه. دا کلم نه و چې موږ ته به دا لاره وي. خو د دې حکمرانانو دا غلطۍ درته لږې په ګوته کومه چې دوی دا اشورو نه خو دوی چېرې یو موټي وو. انډیا مثال چې ما څنګه ورکړ چې هغوی د قام فکر کوي نو کله په کال 1940 کې انډیا پاکستان دا جوړېده نو هغه ټیم کې د انډیا د مشرانو سوچ یو موټي وو او یو موټي په وجه باندې انډیا ورشه څومره ایریا کې پروت دی او نن پاکستان چې کوم دی د هغې د یوې صوبې برابر دی. نو دا حکمراني ده. ښه بیا بله خبره کومه بجلي نشته. بل لا پسې د ریډیو پاکستان هم راځي او پر دې پروني اپریشن باندې په اربو روپۍ خرچه راله په اربو روپۍ خرچه راله. دا زما اندازه وی دا اربو روپۍ چې کوم دي دا هم زموږ نه په ټیکسونو کې او په دې بیلونو کې چې دا هلیکاپټر رالی او دغه ځای ته د پیش نوی پیشم خان جوړ کړي دا به زموږ نه چې کوم دی نو دا وصولیږي. دا یاد ساته دا به زموږ نه وصولیږي په ټیکسونو کې به راځي. نو دلته کې خو موږ د بجلۍ بیل ورکوو نو بجلي ولې نشته؟ 3 غنټې بجلي نه وي 1 غنټه راولي 1 غنټه کې 15 منټه پس لاړه شي 10 منټه پس راشي هغه غنټه په آنک مچولو کې تېره کړي هغه چې کوم الکترانیک ساماني هغه راله وسوځئ. ګیس په دې یخنۍ کې لکه په یخنۍ کې به راته وي دا پیپونه چې کوم دی خنګ کېږي دا ډېر یخ شي نو خنګ شي نو په ګرمۍ کې داسې خنګ کېږي. نو ګیس نشته دلته کې ګوره ګیس مونږ بجلي هم ورکوو پیسې هم ورکوو بیلونه هم ورکوو یو سوال هم کوو. په داسې پاکستان کې او په داسې ملک کې مونږ ژوند کوو. داسې حکمرانان دي چې د هغوی په وسایلو کې کمی نه راځي د هغوی په چرچو اخراجاتو و عیاشو کې کمی نه راځي. هغوی په دې ګرمۍ کې بوټان چولی وي جیکټ یې چولی وي ولي بند یې چولی وي او موږ ورشه لږ راشه بارود رېږه خو زه دې ځای کې ناست به زه چې اوس بارود هم دا جامې به لوندې وي دونه خوله ده دونه ګرمي ده. نو ای د خدای تعالی بندګانو او د الله تعالی ګناهګارو دا ګناهګار دي دا ذلیله خلک دي ذلیله. زه دوی ته دا وایم چې موږ خو د بجلۍ بیل ورکوو نو بجلي خو راله راکړه که نه هم ستا د وینا مطابق چې څونه ګراني را باندې تا راغوستې ده هم هغه مطابق چې کوم دی نو بیل داخلیږي. نو بیا بجلي ولې نشته؟ ګیس بیل ورکو ولې نشته؟ ښه پټرول چې کوم دی نو دا ګران شو یو پټرول سره څومره څیزونه چې کوم دی نو هغه ګرانېږي. دا زه د دې ټولو حکمرانانو مخلصه ما ونه لیدل مخلصه یو سترګې دې وخت کې چې کوم دی د خلکو ټیلپي ته دي الله دې کي چې د خپ او چا د روټي کپړه او مکان او چا د شین پاکستان او چا د سور پاکستان او چا د سپین پاکستان او بس په دې نارو باندې موږ ورغلا کوي او دوکې را سره کوي. نو ګرانو کتونکو دغه یو څو خبرې مې کولې یو خو د چیرلفټ چې کوم دی زموږ د دې حکمرانانو اصلي چهره وښودله. بل دلته کې چې سیلاب راشي په دې 400 کې په 2010 کې سیلاب راغلی و هغه ټیم کې کښتۍ رالیږلې وې هغه کښتۍ ټولې خرابې وې هغه هم اپنی مدد آپ خلک لګیا وو. کله چې په موږ باندې افت راشي د حکمرانان راویښ شي 15 شپږ ورځې خبره ژوندی وي بیا مړه شي د مخکې نه بندوبست
کې دا صوبه د اوبو نه راګیره ده. دا صوبه چې کومه ده نو دلته کې مختلف وختونو کې دا نقصانونه شوي دي. دا چیرلفټ چې کوم دی نو دا سیستم روان دی، پلونه نشته، سړکونه نشته، دې ته توجه پکار ده. دغه څو خبرې مې کول غوښتل، انشاءالله په بل پروګرام کې بیا خبرې ترې کوو. ګرانو کتونکو، اعتماد ټریول 400 مردان روډ بالکل واوډې ته مخامخ. اعتماد ټریول مردان روډ 400 بالکل دی واوډې ته مخامخ. په پیښور ډین پلازا کې مې اعتماد ټریول، په نوخار کې مې اعتماد ټریول، په تنګي کې مې اعتماد ټریول. بالکل اعتماد کوي، یو باوري اداره ده چې څنګه یې نوم اعتماد